په ارجنټاین کې یو سوپر سټور یو سړی راننوتی، ولاړې د هګۍ کارټن نه راواخیسته چې کله یې کاونټر ته راوړی د دوکاندار څخه پوښتنه وکړه چې د هګۍ قیمت څه دی. وایي دوکاندار چې کوم د هګۍ قیمت و د معمول مطابق د هغسې ډېر لوړ ورته ووایي. وایي هغه ګراک ډېر پریشان شو چې د هګۍ قیمتونه خو دومره قدر نه و لوړ. وایي بیا ورته وویل چې د هګۍ قیمتونه ولې دومره لوړ شوي. هغه سوپر سټور مالک ورته وویل چې کوم ډسټریبیوټران دي یا کوم خلک موږ ته د هګۍ سپلای کوي هغه اوس د دې قیمتونه پورته کړو. نو وایي هغه ګراک د ځانه سره سوچ و فکر وکړي چې زه د هګۍ بغیر هم ژوند تېروی شم او د دې متبادل څه پیدا کوی شم. وایي هغه کارټن واخیستې برته یې یوړې پر خپل ځای باندې کښېږداوی. د هغه طرح نور ګراکان رالو هغو د هګۍ د قیمتو پوښتنې وکړې. نو بیا د ځانه سره دا عهد وکړي چې موږ به هګۍ نه اخلو، موږ به د هګۍ متبادل پیدا کوو. ولې د هګۍ قیمتونه چې دي هغه یو دم پورته شوي دي. د هګۍ چې کوم مالکان دي هغه زموږ خلاف یو مافیا جوړه کړې ده، یو تنظیم یې جوړ کړی دی چې دوی څو قیمت یږدي موږ به خامخا په هغه خو. نو لحاظه موږ به د دې خلاف یو مهم چلو. یو څه وخت چې تېر سو د هګۍ چې کوم ډسټریبیوټران وایي هغه بیا د دوکانداران نه رالو چې کوم مال یې شوکاوی. وایي د دوکانداران ورته وویل چې زموږ په ګودامو کې هغه زوړ سټاک لا پروت دی، هغه موږ تر اوسه نه دی ایستلی. وایي دوی ورته وویل چې ولې؟ وایي دا دوکانداران ورته وویل چې کوم خلکو هګۍ اخیستل هغو د هګۍ اخیستل بند کړل، ولې د هګۍ قیمتونه ډېر پورته دي. وایي دوی ورته وویل چې ته یې هګۍ په خپلو ګودامو کې کښېږوئ، یو څه وخت بعد به دا خلک خپله مجبوره شي برته به زموږ څه هګۍ واخلي. وایي هغو د ایښولو څه انکار ورته وکړي. وایي بیا څه وخت بعد تېر سول، وایي بیا دغه ډسټریبیوټران بیا رالو دوکانداران له بیا ورته ویلې چې ته یې هګۍ کښېږدوئ هګۍ واخلئ. وایي د دوکاندارانو بیا ورته ویلې چې کوم زوړ سټاک دی تېر وار راکړی دی هغه لا تر اوسه نه دی وتلی. دی راولاړ سو پریس کانفرنس یې وکړي چې پریس کانفرنس یې وکړي په ټوله ملک کې دا یې ورته ویلي چې موږ د هګۍ قیمتونه راکښته کوو، نو لحاظه ته یې برته هګۍ واخلئ. وایي دوی چې کوم وخت دا قیمتونه راکښته کړو خلکو د هګۍ د اخیستلو څه هغه طرح ورسره په ضد کې ول، هغه طرح عهد یې کړی چې موږ به هګۍ نه اخلو. ولې؟ چې دا خلکو موږ ته یو مافیا جوړه کړې ده، موږ ته یو تنظیم جوړ کړی. نو لحاظه دوی به د ارجنټاین د عوامو څه مافیا هم اخلي او د هګۍ قیمتونه به ډېر راکښته کوي بیا به موږ. وایي بیا دوی بیا د هغه طرح د ډسټریبیوټران بیا رالو دوکاندارانو ته چې بیا رالو بیا هګۍ ورکول وغوښتلو. وایي د دوکاندارانو بیا ورته ویلې چې موږ هګۍ په خپلو دوکانو کې نه ږدو، چې کوم تېر وار ته یې راکړي دي تېر وار ته یې راکړي دي هغه له در اوسه موږ نیستي. وایي دوی بیا ورته ویلې چې موږ خو اوس د خلکو ته د هګۍ قیمتونه هم راکښته کړو، خلک یې ولې نه اخلي. هغه ورته ویلې چې خلک ستاسې څه ناراضه دي، ستاسې څه زهیر دي. وایي د هغه بعد ډسټریبیوټرانو بیا بل میټینګ وکړي چې بل میټینګ یې وکړي. بیا د ارجنټاین د ګردو خلکو څه معافي وغوښتله، د هګۍ قیمت چې د هغه یې 4 ګونه راکښته کړي، چې دوی 4 ګونه د هګۍ قیمتونه راکښته کړل. بیا د ارجنټاین خلکو د خپل معمول مطابق برته د هګۍ خوړل او اخیستل شروع کړو. اوس ملګرو موږ ته یې سوچ و فکر وکړو چې د ارجنټاین خلکو څومره په ښه طریقه سره د هګۍ قیمتونه راکښته کړلو. نه دوی د دې هګۍ خلاف د هګۍ د مهم خلاف نه روډونه بند کړلو، نه سرکاري دفتران ته اور واچاوئ، نه داسې په ملک کې ټایرونه ولګول یا اور ولګاوئ، نه داسې یو تاوان یې ملک ته نه ورسوئ. څه شولو چې د کوم شي ډیمانډ زیات و د هغه ډیمانډ یې کم کړئ. ولې د هغه طرح وایي د حضرت علي رضی الله تعالی په دور خلافت کې یو سړی حضرت علي رضی الله تعالی له رالی عرض ورته وکړي چې امیر المؤمنین د کشمشو قیمتونه بیخي ډېر لوړ دي. وایي ده ورته ویلې چې کشمش پرېږدوئ چې د کوم شي قیمت زیات دی د هغه اخیستل پرېږدوئ. هغه ورته ویل نو بیا موږ څه شو کوو؟ ده ورته ویلې چې د کشمشو پر ځای باندې خرماوي استعمال کړي. نو لحاظه د کشمشو قیمتونه به پخپله راکښته شي. بیا د حضرت ابراهیم بن ادهم په وخت کې یو چا ورته ویلې چې د غوښو قیمتونه ډېر لوړ دي. وایي ده ورته ویل چې ته یې غوښه پرېږدوئ د غوښو پر ځای باندې نور شیان وخورئ، نو چې دوی کم شی پرېږدو د هغه قیمت به پخپله راکښته شي. اوس موږ ته یې سوچ و فکر وکړو ملګرو زموږ په ملک کې چې کوم شی ګران شي موږ کوشش کوو چې د هغه ذخیره اندوزي ډېره وکړو. که چیرې ماښام دا اعلان وشي چې پټرول ګرانېږي بیا خلک کوشش دا کوي چې د هغه سټاک جمع کړي، د هغه ذخیره اندوزي وکړي، د خپلو موټرانو د موټرسایکلانو ټینکیانې په شپه کې بیا دوی کتارونه ولګوي خپلې ټینکیانې ولګي. او که چیرې دا اعلان وشي چې سهار بره ګرانېږي بیا خلک کوشش کوي ډېره بره اخلي، 10 پارسل اخلي، 20 پارسل اخلي چې په کورو کې سټاک جمع کړي، ذخیره اندوزي وکړي. د هغه طرح که د وړو خبره راشي که د هر شي خبره وشي موږ د هغه خلاف مهم نه چلو، موږ کوشش کوو چې د هغه ذخیره اندوزي وکړو. که چیرې موږ د دې خلاف مهم وچلاوئ، د دې خوړلو د دې اخیستل مو پرېښول، انشاءالله زما د ایمان دی دا مې یقین دی چې هغه شی به پخپله کښته هم راځي، د هغه قیمت به کښته کېږي، خلک به د هغه استعمال کموي. نو چې څومره موږ د کوم شي استعمال زیاتوو د هغه قیمت به پخپله زیاتېږي. او د هغه طرح زموږ په ملک کې مختلفه مافیاز دي، مختلفه تنظیمونه دي، دا د هغوی یو جان بوجھ کړ یو لابي یې جوړه کړې چې کله پر موږ باندې پټرول ګران کړي، کله پر موږ باندې بره ګرانه کړي، کله پر موږ باندې پټرول ګران کړي او کله پر موږ باندې وړه ګران کړي. نو دا شان که چیرې موږ د دې اخیستل پرېښول انشاءالله تعالی دا به په خپلو کښتو قیمتو ته راځي
او دا به د عوام دپاره ډېره په ګټه کې او د عوام دپاره به ډېره د فایدې خبرې کور مدن الله مې عزت وکړي